سلامونه قدرمنو لیدونکو چې زما غږ اورئ، تاسو ټولو ته سلامونه، چې ته خوشحاله او ارامه اوسئ. راځئ نن به لږ په ځینې خبرو باندې، ځینې خاطرو باندې به هم خبرې وکړو. نن 12 د جنوري ده او د 2026 کال. بس نن د هیواد د نامتو مشهور چې حاجت د تعریف نه لري د پښتو ادب ځلانده ستوری محمد صدیق پسرلي 12 تلین دی. هغه د خدای پاک وبخښي، خدای د جنتونو ورته ورکړي. نو د پسرلي صاحب د کوچۍ ملا په نامه باندې یو دانه ناول یې درلود، ډېر ښه ناول و. هغه ناول ما په پراګ کې د هغه د زوی اجمل پسرلي نه واخیسته او دغه یو 2 کاله مخکې ما هغه ولوسته. نو چې کله ما کوچۍ ملا ولوست، ډېر زیات زما خوښ شو. نو ما ځان سره ویلې ما کاشکې پسرلی صاحب په ژوندوني باندې لیدلی وای. ډېر ارمان مې وکړ. نو پسرلی صاحب دغه شاعري ما لوستې وه، خو ناول یې ما نه و لوستی. هغه وخت کې زه په پېښور کې وم، پسرلی صاحب په کابل کې و. نو زه کابل ته نه وم راغلی. نو بس بیا چې کله ما یې ناول ولوسته، ولې زما خو نن سبا ما په خپله ډېر کار هغه مې د ناول سره دی، د کیسو سره دی. نو زه ډېر ارمان مې وکړ چې کاشکې مې پسرلی صاحب لیدلی وای. خو همدارنګه لکه کیدای شي ما به ډېرې خاطرې کړې وای، له ځانه سره به ډېر څه به مې زده کړي وو. نو څرنګه چې زه د شپون صاحب ناولونه بیا ما ګټیالی و، همدارنګه شین ټاغی او ځینې نور ښایستو دغه ناولونه بیا ما په پېښور کې لوستي وو. نو چې کله دلته راغلم او زما ته د زمینه برابره سو سفر تللو امریکا ته په 2014 کال کې، نو ما خامخا کوشش مې وکړ چې زه باید شپون صاحب وګورم. نو د شپون صاحب لپاره ما یو دانه چې تللمه 2 دانې هغه مې واخیسته تحفې لپاره، یو وری مې واخیسته، مجسمه وه د وري سیرلي، هغه مې ځان سره واخیسته. ورغلمه چې کله ورغلم ما هغه ما جنجال ناول هم هغه ته ډالۍ کړی، هغه ناول مې ځان سره واخیسته. چې کله هغه مې ولیده، د شپون صاحب مې ولیده، نو کله چې شپون صاحب مې ولیده په امریکا کې، یعنی څرنګه چې نثر خوږ دی، تر نثر دی ډېر خوږ سړی و، دومره خوږ چې هېڅ اندازه نه لري. یو ټکه ما ولیده د په بدن کې د وینې په ځای باندې دا مینه، محبت د پښتنو سره غیرت دا پکې ګرځي. یعنی یو ډېر مهربانه پلار مې پیدا کړ، یو ډېر مهربانه انسان، یو ډېر مهربانه مشر. نو یعنی ډېر څه مې وشکې زده کړل. زه لږ ډېره غوسه ناکه ومه، خو هغه مې چې ولید چې هغه د مینې او محبت هغه د زما په ژوند کې ډېر تاثیر راغی. هغه نه وروسته زه هم ډېره مهربانه سومه او ما ځان لکه ځینې وخت چې غوسه به راتله، هغه به راته په مازه خبرو باندې ما په ځان کې ډېر بدلون راوړ. ما له پرېږده چې پس د مرګه دا ژوند داسې ډېر وړوکی دی، پس د مرګ هم خلک د ما د محبت، د ما د مهربانۍ لکه یاد وکړي، که بل یاد نه لرم همدا یاد وکړي. نو د پسرلي صاحب د خدای وبخښي، د پسرلي صاحب نه ښه زامن پاتې دي، د هغه نه ښه ستوري پاتې دي چې هغوی لکه یوه ډېره ادیبه کورنۍ ده چې دغه دی نه یوازې هغوی کیسې لیکي، هغوی په کیسو باندې ریسرچ کوي، هغوی په کیسو باندې شننې کوي. نو دا هم زموږ لپاره د ویاړ ځای دی. نو زه خبرې ته ادامه ورکوم، یو غوړپ اوبه وڅښم، اپ مې وچ شو، اوبه به وي پکې. نو د پسرلي صاحب دا کورنۍ چې دلته ما ولیدله، د ده زامن، د ده د زامنو سره زه خبرې کوم، د دې د کورنۍ سره، دغې د خوږې لمسۍ سره، هیله جانې سره، هیله پسرلی سره. نو دوی ډېر خواږه دي، ډېر مینه ناک دي سره. په دوی هر یوه کې زه د پسرلي صاحب خواږه ګورم. نو تاسې هم
که تاسې مثلا کوم لیکوال ستاسو خوښیږي، کوم سندرغاړی مو خوښیږي، کوم شاعر مو خوښیږي، کوم رسام مو خوښیږي په رسامۍ کې. دا دنیا د هنرونو نه ډکه ده. بس د هر هنر دی هغه هنرمند مو خوښیږي، د هغه آثار لولئ، د هغه نقاشي ګورئ، د هغه رسامي ګورئ، د هغه سندرې اورئ. که امکانات ولري چې هغه ژوندی یو ځل ورسره وګورئ، تاسو ته د ژوند ډېرې ښې خاطرې پاتې کېږي. په دې هیله چې تاسې د خپلې خوښې هنرمند سره، د خپلې خوښې شاعر سره، لیکوال سره، لیکوالې سره له نږدې نه وګورئ او خاطرې جوړې